خلق تل په دولتي ادارو کې د فساد لشتون شکایت لري او افغانستان یو له هغه ودو څخه دی چې د فساد کاچا په کې لوړه ده حاجنظم یو ملي سوداګر دی چې په افغانان کې ډیره پنګا چونه کوي او هغه لسترې محکمه سره یوستونځ لري سارنوال د حاجنظم دی وی حقوقي قضیه دې پر مخ وړلو لپاره له غنه د رشوت غښتنه کوي ده و یو هیواکې کې اداره لمن ځتلې ویناو تاسو تامه مل لري چې فساد دی حالت ورکه شي دوه همدغه چې زمو خلک پر شولت ورکول عادت شوي دي زموګ مامورین پر شولت اخستلو عادت شوي موږ دې رانه قالین راوړو مو کېت راوړو سوداګریستو کې او د ماجرینو توکي دې رانه راوړو د افغانانټ ټولو برخو ته د افغانانټ څلور دي ولایتونو ته د نمایندګانو په وسیله توزیخه وو د اسناده او ثبوت له مخې ما په کال 2015 کې د مهرب الدین عبدالقدیر او بهار الدین په شرکتونو کې چې د میدان خاروسی دونکو دی چې په ایران کې هغه ته دوا ټنه اټیا ټنه دوا ټل لري بارمه هغه ته تسلیم کړ دوا 252 ټډوان څخه دونه هم د وسله ماسره دي تو کې راوړل او مونږ ته ونسparcel او مونږ سره خیانات وکړ وویل وی چې توکي د هلمند په ګریشکاو د لارامسي مکه چورشل ورستادیاو کال چړنو نه مونږه پیدا کول چې جیز مونږ توکي په هراتی سراي کې د پینځم امنیتي او ځمخامختا پیدا کړل او شکایت موکه محکمه مل مہراب الدین او عبد القدیر نو پختل چی چې وله و په د پینځه کلو کې دا جنازم بار بار نه کړ هغه وویل چې جنازم د ګمرکی د حسابو له مخې زمګنه پور وړای دی موبایل چې دروغ وای او محکمې موږ د کورنۍ او چارو وزارت ته ویل غلو او اوس د سیاده سوداګری او کورنۍ او, او چارو وزارت کې شتا او دوسیم و ستونلری میراب الدین او, او عبد القدیر خپل ګټم کې خودلې او دا پریکړه ممنه نه ما دلته ویل کل چې دا پریکړه نه منم په ما ظلم شوی زه دا پریکړه هیڅ کلم نه منم بیا یې څو ورځې مخکې غونډه ونیوله یا که سازر نه شو د بهر الدين پونم هغه را نغای او وی ویل چې ورور مې د مریض لپاره پاکستان ته تللای یا واځي قانون بسنه نکوي د قانون ملکون کې ډیر مهمه ده کي واځي قانون په نظر کې ونيسونه هغه یو په اړه د پال مارای کې پراته ده خدا چې ملکي کې او کنه دا ډیره مهمه ده او بیا دا چې ملکون کې څوک دې ځ خاصیت لري څ کیفیت لري دا خبره ډیره مهمه ده محکمه د تورخم سر ادي قماندان او لیک ورکه چې بهار الدين د زينلاب الدين زوي د افغانستان نه پاکستان ته سفر کړي او کنه دوابراس دے وختونه و میلي د چاغندې تللي بیرتراغله مکتوب و راکړ چې دا سړی دروغ وای حقیقت لټکړې نو هغه قاسم داغه پختنه ونکړه چې ټولې دروغ وای زمون خبره تر دې زو رسیدله چې په دېو کالو کې پرتل تاوان بلسمانه دی لیدلې باندې اکرم دو خدای لپاره څمی کړې دي ولی ز باندې اکرم سرواري صاحب هماغه وخت د کنټرول او مراقبات رئیس وو موږ د قاضیغه ثبت کړه قضیه ټلیفون کوي چې پیسې دلته راوړا حال ته راوړا همداسي خبره هغه د موږنۍ رشوت واخیسته دولت ته میاول ورک او هغه ونیوه نور قاضیان هم رشوت غړي خو زین ورکوم هغه وای خو زین لرم موږ باید دا وسنجو چې موږ څنګه کولای شو د خلک پوکوړو چې رشوت ورنکړي کوم ادارو ته چې د کار لپاره زیاتاسو قانوني حق دی او خپل مامورین باید د اقتصادي پلاوه د اداري اخلاق او پلاوه دا سي ورو زو تر سوچې پوشي د ډېر بد کار دی او دا کار و نه کړي پایسه موټا پکړه قاضي تم ورکړي قاضي ونيوه قاضي په څرخپل کې باندې کړي پنځلا سرزه هغه باندې او ورسې بیر تخشي د اواز د فرمان د قانون او د حکم لاله لمانځ نه زی باید یو خر زنه او نیکی داری اخلاق او روخو دلشي او ادارې مو اصلاح شي کوم شرعیت کې چا افغانستان کې لیدروسره مغ روان يو فکرنا کوم چې دومره جړ او هر څومره جدي مبارزه چوک موګ بیا هم وکولې شو چې د فساد مخاونې سو فسادي اوازې پا باندې کولو تړلو او جریمه کولو په دې شان لمانځنه زی یو ځل بیام قاضیان په محکمه کې پریکړه وکړه او 28 میلیونه افغاني پریکړه وشوه او دایاسنادونه دي لمړی محکمه 28 میلیونه پریکړه وکړه چې دا زالمانه پریکړه ده ما بیام دا ونمنله دوسیه بیر تاسوری محکمه ته لاړه ستری محکمېم د سیا ناقس کړه په 15 سم یا 14 سم تاریخ کې 82 میلیون افغاني پرې کړه وکړه پرې کړه وکړه خو ما نه منله زرشواد نو ورکوم مختروسه څوک نه دي نیولی زکه چې د دنده دي استری د استری محکمه ده او استری محکمه چې کوم لیست مخترا لې غلې ډیر قاضيانه پرشواد کې نیولی دي او ل دنده نه ګوخه کړی دي او ډیر مفتيانه هم نیولی دي ځین محررین هم نیولی ډیر لوی لز دی چې چې خې تر سلوتن پوری ورسیږي ګوتا میګدم وای ز پریکړه مو کړه هېڅ نه پیغام چې پریکړې صدا اصلان څوک دې پریکړه لوستلای نشي اته شپه ته میلو نا افغانې پریکړه کړي چې کوم 450000 دالاره کېږي کچیرته زه حقن لارم نو ولې 450000 دالر پریکړه کوي او ګټ حکم نکوي کومي ظالمانه ني نو قات پریکړه کوي چې د ده حق ور کړی ولاس مشرته وره غلم او ته ویل چې په ما ظلم شواي د ما تو کې ورښويدي لمس ارم رستا وکړي ولاس مشرم 800 قانون ته لیکوليک چې په دې سړي ظلم شواي د سارا مراستا وکړي او د ده حق بیرته ور کوي ده ده او هغه جمعنه چې ولسمشر صاحب کړی دا د افغانستان د ولسمشر پوتوګه او د خلکو د استاذي پوتوګي کړی او هغه یو فرمان صادر کړای ټولو ادارونو نه غوښتي ټولو اورګانونو نه غوښتي چې تاسو خپل کارونه د قانون د میارونو پر 65 تر سره کړي دی وغاغني واوري دل او د بلني ويستل نه چازما پوښتنه وکړه نه چات سو ویل او نیم سو واوري دل لو ولسم شر نه داتم مل لري چغد از ماي داري تر شيستهي داري ته دل لاړ شي او یکومې بلی داري ته او د فرمان ملي کی دا دند از ما دند ده او د وزیر صاحب دند ده او आमदारنګ دي والي صاحب دند ده او د قاضي صاحبانو دند ده زې چې دلتانوس تم فرمان له ما سره د قانون له ما سره دی او د غلمخ خپل کار کوم اولاس مشر کولای شي یوازې زموږ په شان خلکو باندې باورو کې هغه کاسانچه اجرایی مسولیت لري باید موږ خپل اخلاقا د په نظر کې ونیسو چې دا فرما دی او معقوله ضرورت لمخه منستر غلای او دا باید امالي شي څو کې عملي کوي زه عملي کوم د عملي کولو مسولیت زموږ ټولو په غاړه دی یعنی هغه کاسانچه په لومړی ټوب کوي دی نو لولاس مشر نتا ممل لري چې فرمان صادر شي نو ټول کورونه د خپل سروشي او یا د خپل راشي زموږ کورونه دی وکي دا زموږ کورونه دی موږ باید خپل مسولیت احساس کو د خپل ملت پوڑاندې د خپل دین پوڑاندې د خپل ماش پوڑاندې د کوم امتیازات پوڑاندې چې لروي او د د امده خلکو لوینو گاټه اخلو فرضای کوي پیسې غوښتلې وایله پیسې راکا موږ به تا خوشې کو اما وایله پیسې ندر کوم وله پیسې درکم زیم بوتلم او زیم دوکالا ا څلور کلاواتم یاشته زه پرته کوم ثبوت نه بند کړم د دولت یوه لومړی مهمو دندونه ده چې دولت باید ټولې خپلې ادارې اصلاح کړي لکه څنګه چې ما مخکې درته ویلې سم خلک باید په خپل ادارو کې وګماري کاری پلانونه باید وګوري قوانين اسانه کړي مقررات اسانه کړي ترڅو هر څوک پوښتې و وس قانون ماته د حق راکړې چې زده کار وکم او استاد او ساً قاضي صاحب تاسو ساً مفتي صاحب چه دا پریکړه کړې که دا پریکړه د قانون په خلاف نيوز پورته ادارو ته مراجعه کوم تر سو خپل حق تر لاسه کم موږ باید خلک په دې پوکو چې د فساد پر وړاندې د مبارزې په ستراتيژي کې په ټولو ادارو کې وایي سو شانه ډیر مهمه دي قوي سیاسي اراده ولرو قانون باید مليشي امو خبرتیا او تبايات خ ډیر په ملړه نه وشي تر څو خلک په دې پوشي د دې ترڅنګ د ټولو ادارو په منځ کې به ډیر نه کېم قریبې تر څو له فساد سره مبارزه وکړې شو نه پریخولاله زما کور نه زبالې دوت نه پریخولاله وایې چې تاسو ته تا اجازه نشته زما ټوله کور نه په جاده بیرته د تاریخ په ل د شان بیرته لاړه مور ميرات لا کوم نیان ميرات لا ډیر بنارامه او جړل بایې اهار اورز اهار اورز په ما یو کال تیریده رشوت کې دوه درې شې نه دي چې په اسلام کې موربندې باز شوي چاغه معنی دي رشوت ورکون کې رشوت اخستن کې یو واسطه هم دوی باید خپل ځان سره لږ فکر وکي څوک چې د دی دې لپاره رشوت ورکوي ترسو یو غیر قانوني کار تر سره کې په اصل کې خپل وجدان او دین په نظر کې نه نی دی نیولای او بلکاسته مراجعه کړي دا سړی باید په دې پوښي چې زه قانوني حق لارم هغه باید تر سره شي نو ول رشوات ورکم کوم کار غیر قانوني وي بی. نو بیا ول تر سره کم رشوات اخستن کي بیا خپل د دولت مامور يم دندلرم امتیازات لارم بیا ول رشوات واخلم هیڅوک باید واسطه نشي زه مو تر منز د نور تر منسور رشوات واخلو دوی باید خپل اخلاقن لګزره دین ته پکاتو سره اخلاق ته پکاتو سره الګ انسانیت ته پکاتو سره باید ديشان ته پام وکړي او د هغه څه دي چې موږي وایو بیا احمد چما مخ کی درته ویلی چی باید همغه دوی ټولو ته اداري مورال یا اداري اخلاق ورزدا کړو تر څو دوی دا کار و نه کړي په نور نړۍ کې دا کار شوي او ډېر ښه ګټه هم تر ناخېستې دا د خلکو دنده دا چې دا داسې دا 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 خلکو سره دا مبارزه وکړي مبارزه وکړي د دولت په وڑان دی مبارزه وکړي دولت ته وایي چی د خدای په لیاز دې سړی پر نشوات واخیسته ولی نن خوشی شو ولی نه دامه وای ولی نسنګ سره وای تر څو نورو حال کو داای برچي موږ باید یو ډیره قوي ستراتيجي ولرو څنګه چې نور هوادونه لری لمړی باید یو قوي سیاسي اراده ولرو دویم د مکافات او مجازات سیسټم باید وي دریم باید خپل ادارې اصلاح کوو څلورم کوم مامورین چې خپل ادارې ته ټاکو هغه مامورین باید صالح خلک وي قوانين او مقررات باید ساده کړو تر څو خلک ترې نه گاټا واخلي نه دا چې قانون دی او څو کسان په لاس کې وي او هغه په پوشي باید خلکم پوشی چې مکس حق لرو هیڅ مډارېږي سستی مکوې په ځان ایمان ولري ای، مډارېږي داده کزه وس ډار شوي وای نو دلته نراتلم نډارېګم خدای پیدا کړم او خدایبم واخلیکه د قازن و ډار شم او درشوت خړوونکی نو ډار شم نوزمای مان ضعیف ده موږ باید هڅو کړو تر سو صالح هم مورین په خپل ادارو کې و ګمرو داسې خالق و چې ښا کاري سابقه ولري ښیزه ډکړي ولري په هغه برخه کې تجربه ولري پخپل خلکو او خپل هواد باندې د زړسوي احساس ولري کده احساس ونه لري او دلاري لسار نه راول په دنده باندې وګمرو نه کاری تجربه ولري او نه چیرته کار کړی بي نخپل خلکو ته عقیده ولري او نه خلکو سره مرسته وکي نو دا نه خاله بجریان ولري زه فکرن کوم چې دا به د خبرو لاله لري یا په دی بانه یا په هغه بانه حل کړو هغه واخکه ولې شې مبارزه وکړي چې تاسو له هغه سره هم غږی شي هغه واخ کولای شي مبارزه وکړي چې مطبوعات رسنۍ او خلک ټول خپل غږونه پورته کړي او وایي چې دلته د کار سامنے دی تر سره شوی او قانوني نه دی که هم دا اوس تاسو رسنۍ او زموږ ټول خلک لمغ سره یو ځای نشي په دې دفتر سره موږ هیڅ کار هم نشو کولای د دې لپاره تل ځما هیله او غښتنه په مراکو کې داوه ل خلکونه غوړم چې مخکمرې جاوي چې تر سو چې موږ پونه شو چې خبر او موږ هیڅ هم نشو کولای وس کال چې موږ خبر شو او راپور مطرح غي نو موږ ولې شو اقدام وکړو